د نورو کرنیز پیداوار تر څنګ سږ کال د کندهار د پیازو حاصل هم د تیر کال په پرتله درې برابره ډیر دی. کروندګر یې وایي حاصل یې زیات او بازار کې بیه هم لوړه ده. او سږ کال چې څو دا کوم وزما سره پارچې سته ما ټکټر استولی دی برای د شپې مې لوټ کی په یو سلو اووه نوي کالداري او په یو سلو شپږ نوي کالداري. نو د تیر کال پرتله ته چې وګورې سږ کال ډیر شي. د پیازو کروندګر همدار ازوایي که دولت ورسره د اصلاسو تخمونو او د حاصلاتو د ساتنې په برخو کې مرسته وکړي نو دا به د حاصلاتو د زیاتوالي تر څنګ د دوی د اقتصاد د پیاوړتیا سبب سي. دولت څخه هم دغه د سوس دغه جال د سوس مارکیټ دی چې معنا په 200 کلدارې یا په نیم سل کلدارې سده خرڅي دلته نه مزدور ته روزانه باسي نه ولکه دغه ته باسي نه او سالته په قیامت ولري سرخیر مجبوره ده د جال زوس په 15 غوانی ډ کوم د به ماته په لاس غوانی راکې نه. دولت سم د پښتنه د سیمشتان بارونو شانه کې د پیاسي وسته غونې قدر معنا یا 200 جال کې یا نه سره د غونې قدر وس نور سوس انبارونه شو سم ورکه ول سپر وخت باندې د غونې نور دا وصول کی دا غنځه کقدر چې وساته ساو کوي بیا 200 1200 جاله کی. د کندهار د کرهنی ریاست مسولین وایي سش کال د دې ولایت په دامان جړی پنجوایي او ډنډ ولسوالۍ کې پر 15000 هکټار مځکه باندې د پیازو کښتونه سوي چې د کال تر پایه به ورڅخه 6000 میټریک ټنه حاصل ترلاسه سي. د یاد ریاست سرپرست محمد امید سادات وایي چې د پیازو حاصل د پخوا په پرتله زیات سوی او دوی د ساتنې لپاره له خپل وزارت سره د سړو خونو د جوړېدو پر پلان کار کوي. سش کال تقریبا 15000 هکټار مځکه باندې کندهار او اړوند ولسوالۍ کې پیاز کرل سوي دي او چې دا فی هکټار باندې شپږ ټنه حاصل ورکوي چې مجموعاً د 6000 ټنو په شاوخوا کې د پیاز حاصلات موږ لرو. نسبتا مخکې کلو ته موږ شش کال هم د کیفیت له لحاظه هم د هغه مرضو د هغه لحاظ څخه ښه حاصل لرو. د کندهار د کرهنې ریاست ویلي د تیر ژمي د زیاتو ورښتونو له امله سږ کال د دې ولایت کرهنیز حاصلاتو کې څه باندې 15% زیاتوالی راغلی.